د اختر خو بیا راغلو دلبره، ته به کله راځې؟ دا ستا لیدو ته خنداګانې منتظرې اوسي، ستا د راتلو وسوسې زړه کې حاضرې اوسي. واړه واړه بچي دې تا غواړي، بابا غواړي، واړه واړه لاسونه لپه کړي دعا غواړي. د دې تنکو تنکو معصومو د ارمان په خاطر او په موږ د خپل دیدن پیرزو کړه د قرآن په خاطر. له دې وطنه مسافره ته به کله راځې؟ اختر خو بیا راغلو دلبره، ته به کله راځې؟ د چا لیدو ته لیونۍ د کلي لارې ساري، او د چا سیالۍ او خوشحالۍ د کلي لارې ساري. ناقراري د زړګي په درشل خولې لګوي، اسمان ته ګوري او تصویر دې تر سینې لګوي. د هجر اور له وجوده سراسر ووتو، له انتظاره یې د سترګو نه نظر ووتو. په تمه تمه یې ښایست لاړو، ځواني لاړله، له مهاله مها یې د لیدلو ارماني لاړله. له درده وایي مروره، ته به کله راځې؟ اختر خو بیا راغلو دلبره، ته به کله راځې؟ بابا دې اوس هغه جذبه هغه طاقت نه لري، په ځان کې زور ستا د بېلتون د اذیت نه لري. ادې دې هغسې ناجوړه په بستر پرته ده، په لامحدوده انتظار کې بې خبر پرته ده. خویندې دې ټولې سلامونه دعاګانې کوي، وړوکی ورور درپسې هر وخت ژړاګانې کوي. د دغې ټولو د زړه سره ته به کله راځې؟ اختر خو بیا راغلو دلبره، ته به کله راځې؟ او بغیر له تا د زندګۍ اړو مزه نشته دی، د اخترونو د سیالۍ اړو مزه نشته دی، او سا مې راغلې تر مرۍ اړو مزه نشته دی. مړه خو ستا د سپوږمۍ اړو مزه نشته دی. راشه چې بیرته د همزولو منځ کې ودرېږمه، چې په خندا د دغه ټولو منځ کې ودرېږمه. راشه چې بیا دې د اوږې د پاسه سر کېدمه، راشه چې بیا په مخ خالونه برابر کېدمه. راشه چې بیرته آینه ځان ته حیرانه کړمه، راشه چې بیا خپله زړه دنیا ودانه کړمه. ستا مجبوري منم خو هسې نیټې مه راکوه، بلاله نورې د دروغو وعدې مه راکوه. ما ته صفا وکړه خبره، ته به کله راځې؟ اختر خو بیا راغلو دلبره، ته به کله راځې؟